چې څنګه د روژې سیزن نږدې شي کنه نو یو مصنوعي کیله جوړ شي هر څه ډیر تیر دي دا الله ډیر تیر دي خدا را کان د روژې سیزن د ذخیرندوزي دا ډیر زیاته ده و چې دا روژه راغلې ده مطلب چې کوم یو شی موږ په 100 خرڅول اوس په 200 خرڅوو سم نه دی لکه دومره غریبي ده دومره مهنګۍ ده چې سړی تنګ دی بالکل د بچو د پاره نشته دی نور څه د پاره نشته دی او نظر رسوک درکې टमाटर 100 रुपए किलो आलू 50 रुपए किलो और मंडा तलाक जनवा में वाले रमजान देने अलावा बड़ी चीनी वाचा वड़ा वाचा अरे ओशे महंगाई पर रवान ने पक्का तना रहा अस्सलाम वालेकुम कतुनको JN91 न्यूज़ सराज़े है मैं मंजेब और कतुनको तासु कतेश है दी टाइम से सदर बाजार के मौजूद है और दे मौजूद के वजह हम दादा छे रमजान दे और महंगाई डी रजियात दा दे हवाले सर बमुगा द अवामुना तपूस को दे सर बमुगा कम छी खुराक सीजन खरसौन की दी आईना बहुम पुख्तना को चाहिए द महंगाई द रमजान की चिकम महंगाई द दाई हवाले सर सरे गाड़ी राजे सर उसे नन सभा रोजी जो ډیر زیات تګرانی د کنه د دې حواله سره تاسو سره دا هو هر کال دا ګرانی راځي د پیښور کې خو دا پیښور کې نه پاکستان کې هر کال چې څنګه د روژې سیزن نږدې شي کنه نو یو مصنوعي کیله جوړ شي هر څه ډیر تیر دي دا الله ډیر تیر دي خدا را کان د روژې سیزن د ذخیرندوزي دا ډیر زیاته ده دا رنګ دا اول د خپل دا کسبه کې سابي شارټ شي بره پنجاب نه مالونه بند کیه چې مالونه بند کیدل ته خرید زیات دي هر سړی د کیلو نیم کیلو وغه چې روزانه وي دغه حسب معمول د زیات نه سیوا وغه خلک وړي 15 کیلو 10 کیلو نو دلته ضرورت زیات شي نو خدا شي رو په خپل مهنګای طرف ته منډي وهي نو بیا کساب چې غریب طبقه راغی مخکې چې یو شی نه ملاويږي نو ګران علي نو ګرانې خرڅږي چې نه مخکې مطلب دا سوداګانې به موږ راوړل ارزانه به موږ راوړل و چې دا روژه راغلې ده مطلب چې کوم یو شی موږ په 100 خرڅول اوس په 200 خرڅوو او زموږ د مشرانو ته دا درخواست دی چې تاسو د منډۍ له ورشئ د منډۍ کې تاسو معلومات وکړئ دلته خو موږ له راشي پرچې مرچې راکړي بلکې یو نیم راشي موږ له وایي دا سودا ولې ګرانه خرڅوئ نو موږ دلته ګرانه میلاویږي دلته موږ ګرانې خرڅوو چې ارزانه میلاو شي نو ارزانه خرڅوو د روژې چې دا روژه راغلې ده نو د روژې په برکت هغه کم یو شی چې مخکې په فصل کېده اوس هغه په 220 240 نیم په نیمه ریټ اوچت شوی دی دا په روجو کې صرف ګرانی کې کو نه او کم مطلب چیزونه دي چې دا ریټ زیات مطلب ګران شي دا اوس مخکې مطلب ادرک به راوړلو 2500 روپۍ دړۍ نو 150 روپۍ پاو به خرڅولو اوس په 3500 روپۍ دړۍ راوړې ده په 200 روپۍ پاو خرڅو نو د چا خبره 2500 ته ګوره 3500 ته نو 1000 روپۍ په دړۍ کې فرق دی حکومت ته مطالبه کول غواړي حکومت ته دا غواړو چې حکومت ته دا درخواست دی چې تاسو منډۍ له لاړ شئ دا کم شی چې څو ګران خرڅئ نو په هغې باندې تاسو ایکشن والئ आलू कोई बता रहा है 100 रुपये किलो कोई 90 रुपये किलो कोई रेट नहीं है इनका हर किसी का अपना रेट है टमाटर है तो उसका भी अपना रेट है कोई एक दुकान का एक रेट नहीं है सबका अपना अपना रेट है तो समझ नहीं आती कि माह रमजान के महीने में भी ये लोग पता नहीं क्यों नहीं अपने आप को सही करते खुदा का मुकद्दस महीना है लेकिन ये पता नहीं इन्होंने क्या करना है यार बस دا महंगाई خو خلک ډېر نه چور کړی دي بیخي خلکو نه سایو ایستل نه بازارونو کې هغه رنګ رش شته بس موږ هم ناسو د خدای اسره ده रमजान में ऐसी नदी महंगाई नो रमते हुआ टमाटर 100 रुपए किलो आलू 50 रुपए किलो और मंडा तलाक जनवा में वाले रमजान देने अलावा बड़ी चीनी वाचा वड़ा वाचा अरे ओशे महंगाई पर रवान ने पक्का तना रहा غریب کس ته لکه څونه ګرانه ده چې به کم سیزونه کور ته وړل هغه وړو کې هغه ته ډېره ګرانه ده ډېره به انتهایی ګرانه ده نشي وړی غریب سړی خو بیخي وړی نشي یو ټایم یو سړی دیاړي مار دی 1500 روپۍ دیاړي علي 1000 روپۍ د هغه د کور خرچه ده هغه چېرته نه کوي مهنګایي ډېره ګرانه ده نه سبا ډېره عام ده بالکل اوړه ګران دي چینی ګرانه ده ټماټر ګران دي پیاز ګران دي هر یو شی مطلب انسان چې وګوري نو سم نه دی لکه دومره غریبي ده دومره مهنګۍ ده چې سړی تنګ دی بالکل د بچو د پاره نشته دی نور څه د پاره نشته دی او نظر رسوک درکې मुश्किलात है कि सौदा बहुत महंगा है ये केला 50 रुपए दर्जन बेचे थे अभी 250 रुपए दर्जन है
माल्टा 100 रुपया बेचते थे, अभी 200 बिक रहा है। ऐसे सेब लगा लो, बहुत ज्यादा महंगाई है। समझ है ना, बहुत सस्ताई नहीं है, महंगाई है, दिन ब दिन महंगाई है। बस دا وخت ډېر ګران شو، عوام ته ډېر مشکلات دي. موږ پبلک ډیلینګ دی، موږ سره چې کوم دی 100-200 روپو 500 والا 1000 والا گاهک راشي 200 والا نو رم خپه کېږي چې دی له به څنګه وښه ورکړو چې دا دومره ګران دی، مال دومره ګران دی، موږ ته چې کوم دی سپلایم صحیح نه کېږي. یو سیز د ډبل ریټ په حساب دی، دلته مونږ 800-900 روپۍ ورځ دیاړي وګټول، ته ماښام چې زور او جماعت ویلو وسیله پیدا کوشي بل د کاري کورونه دی، بجلی بیلونه نو دی کې گزاره نه کی. لکه مسله دا نه، مسله دا چې ګرانی یو طرف ته راغلی، مزدوریان نه سیوا کیږي، آمدن زیاتیږي نو ګرانی راځي. نو غټه مسله خدا بلکې گیس بیلونه هم ګران شوي، بجلی بیلونه هم ګران شوي. بس الله دې خپل رحم وکړي او نور به موږ څه ووایو. हुकूमत से यही मुतालबा करते हैं कि खुदा बादशाह की ये महंगाई पे कंट्रोल करें। गरीब आवाम है, बड़ी मुश्किल से अभी कीमा मैंने लिया है तो पहले उसने 100 रुपये बताया है और 1000 रुपये, एक ने 1100 रुपये बताया किलो, एक ने 1200 रुपये किलो। कोई रेट नहीं है, किसी का भी कोई रेट नहीं है। बराए मेहरबानी इन माह रमजान के महीनों में इनको कंट्रोल किया जाए, हमारी तो यही रिक्वेस्ट है आपके से। सदा पकार था چې د महंगाई باندې کنټرول راوړي. महंगाई ډیره تیواش په پاکستان کې. مو خو حکومت ته ته چې دا بیلونه دي لکه هر دغه کې ګیس دغه کې نه کېستا نه بجلی شته نور څه نشته. حکومت نه نوم دا ریکوست دا ورته دغه کوو ځانه یو درخواست ورته کوو چې महंगाई باندې کنټرول راوړي. بیلونه دي وړي دي، اصلي شی وړي دي، چینی دي وړي دي، بچي چا خبر 80 روپیا سیر ټماټر دي داري یو کیلو مراواسه چا خبر یو ټیم پینې کیږي. نو حکومت لا پکار دي موږ ته درخواست کوو غریبین دا چا خبر چیرې وړي دي راته ارزان کی، چینی دي ارزان کی، وړي دي ارزان کی، ځانه دغه شیونه دي ارزان کی، نور څه نشته دي. نو لہذا حکومت ته زموږ درخواست دی چې د دې روکتھام دی وکړي، دا مال چې کوم دی فیکټریانو کې چې کوم دی ایکسپورټ کیږي لګیا دی او دا موږ له زور راځي، نو موږ هغې مقابله کې خرید نشو کولی. منډیانو کې چې خرید کوو خامخا به موږ چې کوم دی هغې نه به ورکوو، نو هله به الو کنې نو هېڅ سره خو به برابر الو. نو زموږ دا درخواست دی حکومت ته او اپیل دی چې لہذا زموږ چې کوم دی نو دا وزیر اعظم صاحب ته هم زموږ وفاقي ګورنمنټ ته هم موږ درخواست دی او اپیل دی چې موږ دا طبقه کومه ده ډېره زیاته په دې مشکلات کې ده او موږ ته خلک چې کوم دی خبرې هم کوي، نظر هم داسې کوي چې دا قصابان ظالمان دي او داسې دي وغسې دي. لہذا موږ خدا خوښه نه ده چې موږ ته دې چې کوم دی نو عوام بلوه شي او خبرې وکړي. جی نو کتونکو تاسو واورېدل د عوامو غږ چې هغوی د دې مهنګایۍ باره کې څه ویل او د رحمتونو میاشت ده، رمضان دی، خو دې کې ډېره زیاته مهنګایي ده. کم عام ورځو کې چې به عوامو ډکې ډکې شاپرې کورونو ته وړلې نو هغوی ته اوس ډېر زیات مشکلات دي، ډېر زیاته ګرانۍ سره ګزاره کوي او حکومت ته پکار دي چې عوامو ته د ریلیف ورکړي، په دې مهنګایۍ د کنټرول راولي. ډېره مننه.